که یو ځای په اتفاق مې پښتون قام شي، مجال شته که بیا پښتون د چا غلام شي. چې یو غږ یوه ناره د باچا خان کړي، دا سرونه به بیا څرنګه نیلام شي. لر او بر کې د پښتون مرګ لبانه ده، څوک اسکر څوک ترهګر باندې بدنام شي. تل په خپله خاوره مري د بل دپاره، ستا مفاد له چې قربان د خپل اسلام شي. که تس نس شو مونږ ټول په مرګ حساب یو، که را یو شو نو دهلي به مو یو ګام شي. چې په یو سب کې ټول ودروي خدایا، څوک پیدا کړه چې د دې پښتون امام شي. نفرتونه د یو بل به مو ترسو وي، کوي داسې اخر څه به مو انجام شي. د پښتون په درد مې زړه داسې دردیږي، په وجود کې چې تکلیف په یو اندام شي. زه سحر رحیم الله په دې یریږم، هسې نه چېرته زما پښتون ګمنام شي. هسې نه چېرته زما